ګران کتونکو سلامونه. علف خان شیرپور په دغه سور ترک نور کې تاسو ته مخامخ دی. خو دا دغه سړک نه چې دا 9 کیلومتر سړک دی، 9 کیلومتر سړک د تیرو 10 کالو راسې په دې باندې زما د حال قوت شو. تر دې چې دا ما وصول کړ، دا شینګل چې کوم دی دا په ما چولي، خلک به بل چا نه چولي، دا به نه چارسدي خانان چولي، نه به سیاسيان چولي دي، او نه به ضلعي انتظامیه چولي دي، او نه به موجوده یا د ماضي حکومت چولي دي. نو دا هغه سړک دی ستاسو دوران دی. او یو خبره دا ده چې دې سړک له نوم څه ورکړي، علف خان شیرپور روډ. علف خان شیرپور روډ ولې ورکړی پته درته چې کله همدغې کندې راشي نو زه دې له شینګل روړم او دا کندې چې کوم دی نو ډکوم. اوس زه هم ستړی شوم، نو ډېر زر ده چې هلته زه کټ لګوم او چانده به کوو. دلته کې به موږ کوو چانده، او دا سړک چې کوم دی او په چانده جوړو. لږ شان د سړک دی، خو چې چاته هزار کې نه وي په دغه روډ باندې لاړ شه. په دې دومره ښایي ټرافیک دی، او بل د چین کنوې هم پیځي، هغه هم پولیس ولاړ دی، هلته هم پولیس ولاړ دی. په دې باندې چې انتخابي تکلیف دی، روډ وایي غرق شو. نو دا لکه د دې سال دی تکلیف دی راشله ده. دا وګوره دا په دې باندې زموږ حال قوت شو. دې دوکاندارانو ته تکلیف و، دوړو چې کوم دی دا بیماران کړل، غټ غټ کاروبارونه دي په دې سړک باندې. هلکه څومره تنګ کړی علف خان شیرپور روډ څومره تنګ کړی، ډېر زیات خراب دی. بس زه خو به یې له شینګلی چوم که نه. نو بس صحیح ده. نو بس خو بیا مخکې م کار شروع کړو، کسان ډېر ګرم وو، خو بیا څه پته ونه لګېده. وګوره دا دی د را ګاډې پکې راولې که سړک نه د تکلیف شته. بالکل شیشې پکې راته ماتېږي بو شوې په لاره چې راځو اکثر شیشې راته ماتې شي. د روډ ډېر تکلیف دی، روډ دا سیار روډ صحیح ده. حکومت ته خواست دا شی جوړ کړي دا روډ علي روډ په دې ځای شولې دي چې سوټ کړي. نو چې بابا سړک نه څه تکلیف. السلام علیکم. تکلیف تاسو ته په کور چې ما ته وګورم تاسو موږ ته ته وګورم زمانه مخکې ته کړی ته نو دا حکومت له پکړ دا روډ ساز کی دا ټول خلکو خلکو مړې خرابې شي، سینې خرابې شولې. مهرباني د وزیر اعلی دی دې ته وګوري چې دا څه دا درې پلي چې علف خان شیرپور باندې روډ دا شینګله دا کولو کړی ما دغه نه په دوه نشي دا په کارو چې دا حکومت کړی وکړه. بالکل حکومت په کارو علف خان شیرپور حکومت ته ودرېدا او دا یې کړی دی. اوس په کار د حکومت چې حکومت وکړي. ډېره مننه بابا. نو ګرانو کتونکو دا مې درته صرف دا ښوده چې دا هغه ځای پورې سړک دی او دغه ځای دی 9 کیلومتر. لکه تکلیف شته که نه؟ دا وګوره لوبغاړو ته هم تکلیف دی. نو دا وګوره جي دا انتخابي تکلیف چې کوم دی نو دې خلکو ته دی. او په دې سور تراک نور چې کوم راځي هېڅوک دې ته توجه نه ورکېږي نه. دا د مومنټ ډاون دپاره دې پړ منظور شوی دی، خو دا هغه پړ هم پته ونه لګېدله. پرې مو له دې هم پاتې کېږي. دا به په چانده جوړو، اوس به یې کټ لګو چانده کومه خو جماعت اسلامي والا. او ګوره شیخ دی راشه شیخ ته وګوره چې کوم دی لري جوړ کړی دی چې اسلامي والا دی اعلان کړ نو ډېر ده چې دې لپاره موږ کار کوو. دا خلک دي نمونې دي چې موږ استعمالون پکې نه څه جوړېږي. او بیا دغه شان د خلک دي تالیسټ ورته وایي، تالیسټ وره لګیا وي پې ډېر تکلیف من نه خوش